نغمانی ہوتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز ومحترم درنو خوگو مسلمانانو پختنو رونو وقت ډیرنا وقت نی آپ دینا وقت وقت کی چلگی نکار یا سو خبری اکو چیغی کہ اللہ تعالیٰ زمانگا دنیا و دا آخرت خیر اچھولی بھی آدھا ساس را پارا ہم دا آخرت یا ذریعہ اگرزی نا خیر و زمان پارا ہم اگرزی. معدد و محترم دا بچی و دا اولاد دا دا اللہ یا عظیم و شان نعمت دا تاسل اللہ در کڑے دے دنیا کے ڈیر نعمتوں اللہ انسان لورکڑی چال اللہ تعالیٰ مال ورکڑی چال اللہ تعالیٰ صحت ورکڑی چال اللہ تعالیٰ وزارتی ورکڑی چال اللہ تعالیٰ صدارتی ورکڑی وی خدا صدارتنا دا وزارتنا دا مالون دا تھی اشیاء راغلی ری چی دا دنیا سر تعلق ساتی او یو سو دا سی دا اللہ نعمتون ری چی اغا دا آخرت سر تعلق ساتی اگے کہ رٹولنا اولنی شی ایمان راغلی ایمان دا اللہ لوی نعمت تے تاسم پر ایبانی پی گیا و زم پی پی گم بلکہ تاسو خلاص پینگیری او لوی ہے چی دا غا معشوم چی دا دا پینزوش مگو کالو معشوم دے و توی چی ایمان خدی او کو دولت خدی نو دی بوی چی ایمان خدی او دا دولت تے خدی بی خوب اس آکو چرتا دا اول او دا دوی مو دا دریم درجی یا دا اول او دا دویم او دا دریم کلاس ما شمی او تا پوستیو که چی بچیا ایمان خدی او که دا پاکستان با چی خدا او مال خدی او که دا اللہ تعلق خدی نزمونگا الحمدللہ دا ما شمانم دا تربیت تی که آغا واری واری ولی نوی نزمونگا ما شمانم دا وی چی دا اللہ سر نسبت او ایمان دا دا دنیا دا هر شی نبیحتر شی را غلی دی نو ایمان دیر روی نعمت تے بیا دا ایمان نپس نیک عمل دا دا اللہ پا نعمتون کی دیر عظیم و شان نعمت تے چی انسان نیک عمل وی او پا سنتو باندے برابر وی او فرائس کی او دا محرمات و نزان ساتی دا دا اللہ نعمت تے دا سی دا اللہ گر نعمتون ریموت ہے نشو شمار لیکن شمارم شورو کو نو سبا دا مازیگر بشی او یو بز شمارم او تاس بوئے چی او یو بزش مارم او تاسو بوائی چی او خو آغا نعمتون کی یو نعمت دا اللہ اولاد دی
اولاد اللہ نعمت تے دادا ہر سڑی نہ تپوسک چر چا بچنی یا دا ہر سڑی نہ تپوسک چی ودو نہ دو کہ یو دری کہ یو بچنی نہ دا ہر سڑی دزڑ نہ تپوسک نو تاسو نہ اللہ یو لوی نعمت تر کڑے دے چی غی تسویل کی بچی او اولاد ویل کی پختو کی وت زوزاد وئی اولاد وئی بچی مت ویل کی بیا دا بچی سے تویل کی گی دا الکان او جن کو دوانو تویل کی گی ستاسو را پختانا زکل نا کلا خبر کوم خپکی گی خوب نہ کنا گوری زمو گدا پختانا کلا نا کلا لخدے پکا خر اختوی دیر میں وقت دا پختانا میرا پنجابیاں نو 178 کر تزیات کو اقرا غلی دی خوسو گوتی پکشتا کنا کلا نا کلا ادنا مرس با پنجابیاں ام کری خدا پ پختانو کڑے رزات تیمونگا الکان تا خوشالی گزوی میو شو زوی میو شو زوی میو شو الک دا سینا کنا زمغه د علاقو کې تاسو نه خونیم خبر دا پیخور دا سیزی چې مونږ ته پته نه لګی چې دا مونږ ته څوک ناشتی او څوک نیو دا ما پرې خبره غپه نشه ګوري مونږ خو چې چرته ده کې کینو نو مونږ یو نه کنه 400 والی پیخور کې چې کینو نو تاسو ته یو کې لکه دا کم دی وی د دریمه بیا ته تاسو کې لکه دا کم دی وی د باجا وړې مونږ مونږ ته پته نه لګی نو زه خپل علاقې مثال ورکوم زمو چې کله ما شو مو شو په خوا زمانه کې دا بلاران به پاسې د لو دز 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 به شروع کړی سس والا کہ جی سے چرتا دا رواج چھ پھل کھان ما نے بڑا چھ کی دی نشتا دا رواج نشتا دم گلا کہ دا رواج چار صدق او چھ بری وتا وی لور دیو شوا نہ ججور بے را پڑ سا ولی وا نہ پوز بے دا سی زنانا نارینا ٹول پا کور کی بہ خفو چھ لک لور شوی دا سس شوی دی لور او چھ لا یوا دیو شو نو گزارا پکی دا خو چھ دا خدی و دوی و لور شوا نو دا خو اخیانی دی دا کله نا کله ډیر روانی وی ګوري ها همیشه نه ګوري ها کله نا کله دا دې زوی ته کله نا کله پس پسار شروع کی بچیا دا خزه خو بس بچی لور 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 یو بس زمانی نه کیږي او چې دریم به شنو ته دا خو اخ به را پاسې ده نو بس لور دی او لور دی نو ته به چې دا کارخانه پکې دی خزه په خپل لګولې دا خو دا لا کارخانه ده دې خزه کارخانه خو نه دراغلی نو مونږه زمانو ته خوشالي کو او د لور دا کېدل مونږ یو بوج غنو اگر چې دا خبره غوري زموږ د معاشره مناسب هم ده دې ته سوچو کې غوري ښا زموږ د معاشره ځکه مناسب د کچرته زوی د سر روان شي اجي سیب که زوی د سر روان شي نو چې یو دوه درې شړقه لګاو کې نو او به تختی پینډه ته بلاړ شي یا به چڼې خرڅ یا به وږي خرڅ یا به مونږ خرڅ یا تپس به راته وایي چې بابا جی پینډه کې غم مکوا او سامم له جمع یو چی راځین ول 7000 روپیا من دل روړی خو سوچو کې ټول پښتون نه استی ا زما د روان دی کچر ته ما شوم لور یا خور یا تور سر د کور نه یوش په وته نو په محله کې بیا وخت راولې شي وای کنه نه کنه تر تر بور سره سرګې لګولې شي علاقه طبيعت لې شي نو علاقه ته سړی نشي تلې تر تر بور سره سرګې نشي لګولې محله کې دغه محلې نه مکړه دی نو د لور خیر او د لور عزت او د لور خصمانه د ګرانه راغلی وی زه یې کو دل اوپر مشو نو څوک دته نه وای چې پلان کیا اسی مره ته وای د لور اوپر پلان زه یې دل اوپر دی خو دون نه شرم خبره نه خو د لور د بے شرمه نه دی الله په امان کې اوسات دا دماغ باندې ټینشن راولی حدیث کی راضی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو زل دا سی ناستو یو صحابی و دیر زیاد دا سی لگ خفا گونتے ہو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ولی خفے وی دا اللہ پیغمبر لونہ می دی دری لونہ می دی دری آ دی دری و لونہ لچے زو خرچ کاما دی دری و لونہ لزا سامان برابر آما تعلیمی کاما نو چې خرچونه او تعلیمونه او سامانونه ولا برابروم نو مال به الله س اجر را کوي کنه لري ګوره تاسو چې د دې سار دی منزل په یخنه کې پاسې نو د مولا د تغو کې چولی کنه چې جنت تعالی الله درکې وایې کنه که د مولا ته وی چې لکه ګوره د سار مزبم کې یو درې سلور بیت تم د الله نه خره نو څوک لیو نه چې د سار مز کې تاسو سوچ کې کنه اوم دې سار مز کوم په دې یخنه کې په دې جړې کې هم دې بینتونه خروه نو ګوره مونږه دا ټول اعمال دا د دین لالچ ته پاره کوي چې الله مونږ له جنت راکی دا روزه را روانه ده نشه به ان شاء الله کنه نو دا روزه چې نشو نو مقصد زموږ سره چې الله راضي شي کنه
نچی دا اللہ راضی شنو انسان خاص کر مسلمان چکم عمل کی آدھا دو پا دی دماغ ورکی دی داور واشو لپا دی عمل بانی تانا اللہ راضی کی گی نو دی اگا عمل کی بیا خوش آلی تکلیف فیفا کی خوش آلی را غلیبی نو دا ما شمانو دا لونو آدھا جینکو خصمانا دی را گرانا دا تعلیم گران دی خرچے گرانا دا زکا دا بل لکور امانت تی تبا پی لکونو روپیو لگی وغا بل کر لارش زوی بانی کو لکونو روپیو لگی انا خستا کورتا پیسی روڑیو او چی لور دی ڈاکٹر شی یا لور دی انجینئر شی ایسی خبر کو نوائے پیدا تا ترک پیدا گا سخرتا دا سخرتا پیدا دا نو دا لور پا خرچا بانی مونگا خپا کیگو نو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطوی چا چی پا لور خرچا اکلا دری لورے ویو خرچے پی اکلا دا دی دا تعلیم و دا بندوبسی اوکا او مناسب دے کی رشتہ اوکلا اللہ تعالیٰ بے جنت توردن دے خبر اڑی را خیستا یو سڑی را پاسی دی دا اللہ پیغمبر دا ما دو دی دا دی دریو والا تا خودی دا جنت حکم اکا ما تبم اللہ تعالیٰ پا دی دو لولو بانی جنت را کئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی چاچی دو لولوی تعلیم تربیت بندوبسی کی خذے کی اللہ نکاو کی دا مناسب رشتی انتظار کی و نکیو کی اللہ تعالیٰ بدل خم جنت ور کی خبر اللہ آسان شوا یو والا را پاسی دیر کسان متا سناستی ہے چستاسو با دوا دری او یو خو بخام خالوروی دار جنت ذریعہ دا گر استاسو نفارا دا دی ما شمان و تعلیم و تربیت پری بانی خرچی کول دا دوی دا دا تعلیم خرچو چطول دا دوی دا اعتقاداتو دا دوی دا تحذیب دا دوی دا تمدن خیال ساتل دا دا پلار فرض دی دا دا نکو فرض دی دا دا مشرور پرد راغلی دی گواری اسکول تیلی گئے گواری زا آغا مولا نیم زا گواری آغا مولا تا دیر زیاد کل انا کل را کونٹے را سرے کل انا کل پا دی اولو پا دی طرف باندی لگاو کما بیا رانا خپوی خو گواری یاد ساتے کم مولا چی تاسو تبوی چی اسکول پا بچو بانی مو آیا دا تاسو تخ خبر نکی گواری خواہ اسکول با پا بچو وے زمان دا تجربہ شوی دا چی کم معشوم پا اسکول کی وقت تیر کی غو خیاری او چی کم پا اسکول کی یو خواہ سے غا اسکول یو خواہ سے دا کرون اسکول لیکن شپک میں آشتے بند او یو رس کولاو نا سے رکھنا پنګ میاشتیم نه دا ماشومان یقین وکړه دا نه خوشحاله چې د اسکول بچی ته به اختر راغلی دی ګورې نو نه خوشحاله راغلی ماشتران د هغې نه زیات خوشحاله راغلی مفتو کې پاس کیږي لګیا دی نو یو خو د اسکول دی یو داری چې د اسکول کې تعلیم ازده کی تهذیب ازده کی لهجه ازده کی ناسته پاستې ازده کی نو که اسکول تعلیم لهجه تهذیب ازده کی نو ګوره داسې اسکول به په بچي باندې وای ګورې ښه مونږ د جدید تعلیم والا خلک یو دا گوری ہونا کی چپا بچی بانے جدید تعلیم ہونا کی کچرتا امریکہ پتا بانے اللہ دینے کی میزیل را خوشی کی آتا و تویر چی نبس میزیل دی را خوشی کرد دی او ما سر دل تا لور دی ولانی منی پی خور کی بڑا بیر کی واللہ دی را والا واللہ دی را والا تب اللہ دی را والا را والا کی دل تی بے چکنی کرنے گوری دا میزیل مقابلی تا بیسے جوڑے میزیل جوڑے دا ٹینک مقابلی تا بیسے جوڑے ٹینک د کلاشن کو په د لکړی د کلاشن کو په د کنټین کیږي د کلاشن کو په مقابله کې وسره علی کلاشن کو د جدید او دو مسر تعلق ساتي خو زمونږ یو درخواست تاسو ته هغه درخواست ومنه مونږ یو تاسو د بچی د الله داسې غټ ډاکټران کی چې پرې پیخور کې داسې ډاکټر نه خو چې سره د ایمان یا سره د ایمان ستا دا بچی دی اللہ دا سی پیلوٹ کی او دا سی سینسدان کی او دا سی انجینئر کی چی پا ٹول پاکستان کی رد پشانتی انجینئر او پا ٹول پاکستان کی رد پشانتی پیلوٹ او پا ٹول پاکستان کی رد پشانتی سینسدان نی ہو یاد سا تا گوری چی گوری دی ایمان خواہون دی گوری خواہ اسینا چی سینسدان کی او بیمانی اللہ نی پامان کی او ساتا ڈاکٹر بھی او بیمانی بھی سینسدان بھی بیمانه وی پروفیسور بھی بیمانه وی لیکچرر بھی بیمانه وی نمونگ تاسو تبیو چی دا دوان شعبه و انشاءاللہ را ٹنگا وی سو شعبه وای لکا دعا کمی دو شعبه را غلی دی یو جدید تعلیم او یو قدیم تعلیم قدیم تعلیم حق تعلیم دی چستا بچی تا قرآن خی اگر دا خیر والا تعلیم نبرکت والا تعلیم نورانی تعلیم روحانی تعلیم چه اغا ستا دریز بچی پا دیرده که دا ایمان شما بلی دا به انشاءاللہ بچی تا خیر گوری چه ستا دریز بی پا لکه دا ایمان شما بلی نشی نو تا تا خوبیا دو آگانی ها جیسی بکی وای کنه نکی کم چه غارت غارت داکتر وی زبا استاس تا نمونه نادم پا
بلے پاکستان کیم تیر شوی دی افغانستان کیم تیر شوی دی پلان کے ڈاکٹر اور پلان کے ڈاکٹر اللہ اور رسول پسی خبر ہی کہی ہو وائے کہی ہو کو نہ کہی کہی کنا پلان کے ڈاکٹر پلان کے ڈاکٹر تا سو بہی نینا مرکے دا پلان کے ڈاکٹر دی دا پلان کے ڈاکٹر والی خراب شی دی ایمان نخلا شی زکا دی مور پلار و تا دا نیدی خولی چی بچیا دا ایمان ام دا یو دیر عظیم و شان سرمایہ اللہ تعالی تعالی در کرد آتا سو نا تا پوست کام اسی یا تا پوست نکام تولی سپیرگیری ناستی ہے چھتا دا تحصیل دار پلار شی یا تا دا اولسوال پلار شی یا تا دا گورنل پلار شی یا دا والی پلار شی یا دا وزیر اعلا پلار شی دا محمود خان پلار شی نو برید خو وخت اوی کنه خو یاره که چی پینزه کاله پس دی دی کورسین کوس شینو بیا وای د برید تا و خل دی سپات دی وای کنه نسوارم چولی دی خل نه خو زوی انګوري نسوارم تو کلی دی چرات لے کنه نم دی تو کلی ګورا دار په دی باندې ګوتی مواله دل تا پرات را غلی دی چې د محمود خان پلارم چې خو چی دا پینزه کاله پس محمود خان ختم شینو بیا دی قره ختم شو کنه شو وای کنه خاص قره لا ختم شو محمود خان ختم شو نو قره خو خامخه ختم شو عمران خان ختم شنو قرہ خو خامخا ختم شوا خلاف ثابت تیری قاری صاحب لا عالم صاحب لا مفتی صاحب لا او شیخ الحدیث صاحب لا وایا کنا یو ڈالا دا چیغا گواری پتختہ باندے ریٹیر کی گیا بس باندے پتختہ امولیان دی گواری خوا مونگے ریٹیر بیٹیر نمانو گواری چاچر تا مولا لیدے لیدے چیغا ریٹیر شوی بی ریٹیر دیتا ہوئی وای پولیس والے ریٹیر کی گی کنے ریٹیر کی گی خلا خوا دوے ډیر پولیس والا بناستی ډیر فوج والا بناستی ډیر ډیر خلک بناستی چې هغه بری ټیر ډیر ماسټران بناستی چې هغه بری ټیر کیږي ستاسو ریکلی کې د علاقه کې شرط مولا شته چې موږ ته یو ریټایرډ مولوی صاحب اوس ریټیر مولوی صاحب ریټیر میټیر پکې نه نشته چې په تخته دی نه چولې کنا ا دې تا ریټیر کو نو یې هغه ور یاد ساته ښا ا بیا دا غینه پس میا ساته دا ریټیر میټیر نشتا قیامت کې هم مولا صاحب دی آخرت کی مولا صاحب دے آخرت کی چاہتا تحصیلدار سوک نہ ہوئی آخرت کی چاہتا اولسوال سوک نہ ہوئی آخرت کی چاہتا گورنر صاحب سوک نہ ہوئی خو آخرت کی با اللہ تعالیٰ و فرشتی و ملیکی حافظ صاحب تا حافظ صاحب ہوئی پہ پی گئے کنا پا آخرت کی با فرشتی و اللہ و للوی خلق عالم تا عالم صاحب ہوئی پا آخرت کی با قاری صاحب تا قاری صاحب ویلکی گی دا دنیا تحصیلدار دلتا ختم دا دنیا گورنر دلتا ختم دا دنیا وزیر اعلا دلتا ختم دا دنیا صدر دلتا ختم دا دنیا چی سوی اگا ختم ہو قاری صاحب او عالم صاحب او مفتی صاحب او شیخ الحدیث صاحب دا پا آخرت کم قائم او دا امراغ لیوی نو آئے کما وائے کما پٹکے دی خواخ راغ لی دی دا دنیا نالی خواخ دی کلو آخرت دا آخرت اکن چی دا بچی من اللہ تعالی عالمان کی نو یو دا بچم چې الله عالمان کې نو څنګه به د یو شي لپاره خو یو کارم په کار دی کنه چې تاسو وایئ زه ډاکټر کېږم بچی وایي چې ډاکټر کوم او ته په خپله وایي چې زه ډاکټر کېږم او لاړ شي شوبې ته او د مصري سره یا د مکینک سره کښېنې ورته وایي چې چل لا تاو ښایې د ګاډي ډاکټر کېږم نو وایا خلک به د یونس ډاکټر له بوځي او کنه دا د مینټلانو ډاکټر دی چې لکه ته دلته څه کې د ظالم زوی دا خو د ډاکټرانو ځای نه دی دا خو د مصریانو ځای راغلی په خبره خو پوهېږې که نه او چې تو بلپرس مصري کې ځان مصري کې او وایي چې زه اوس د ګاډو چلی زده کوم او راشي د قاري صاحب ته کښېنې چې قاري صاحب ما ته خو د ګاډي چلو خایا نو دې مرته وایي خدای دې غرق نه کړه ما د ګاډو سره څه تعلق راغلی دی زما تعلق د چا سره راغلی د قرآن سره نو چې تاسو وایئ چې بچی عالمان کې قاریان کې حافظان کې نو هغه به شوبې ته نه بوځې چې مصریانو سره یې کښېنوې چې دا قاریان مولیانو له به راولې چېرته به یې راولې مولیانو او دا مولیان به کوم ځای میلاویږي دا به دلته دا کوارټ روډ کې چې دا کوم غټ پول دی د دې د لاندې به ناست دي چېرته چابړي به یې لګولې وایي به خدای پاک مو به خا سټابري دا سټابري دا ویلې او داسې دا چې صاحب نه کنه مولا ورته جمعات کې ملاوي کی مدرسه کې ورته ملاوي کی نو درې سيزونه رو وتل ښا یو دار چې علم اعلی شي راغلی دی دویم دار چې علم اعلی شي د علم مد مولا نه ځکه او دریم دار چې علم اعلی شي د مولا نه ځکه د مولا لپاره د مدرسې ضرورت راغلی دی د سره راغلی دی د مدرسې نو ګوره علم خو ان شاء الله پر خپل ماشومان ځکه او کني ځکه وعده لا سوچت کې چې څوک وایي چې زکه لا سوچت کې لکه دا یو وعده خوش وکړه
اوس ان شاء الله چې علم از دکو پر ما شومانو نه ډاکټر صاحب نه بیز دکو د انجینر صاحب نه بیز دکو د مصری نه بیز دکو د لوار نه بیز دکو د ترکان نه بیز دکو د چا نه بیز دکو د مولا نه بیز دکو کړه نو چې د مولا صاحب نه اوس از دکو نو کوم ځای کې بیز دکو مدرسه کې بیز دکو نو چې مدرسه کې زکوې نو تاسو به د دې قاری صاحب له مدرسه ان شاء الله جوړوې او کنه جوړوې دا غریب خو ناستې نو ما په خیال ته مم یاشتې را کنه دا اړه مهربان دې ښه په شو غوري ښه ته مم یاشتې دا ته مم یاش الله دې بیخ دې پیسو باسي حرام یاد او مخه سو حرام دې خلکو سره دان پیسې دې حرام د ظالم زامنو پدی جمعتونی لگوے پدی مدرسی لگوے پڑھو میں لگوے پڑھو مو ادک لگئی ہے کنے لگئی لگئی ہے پڑھو میں لگئی د ظالم زامنے اجڑا گان دا ولی دمی را ولی او پجڑا گان او پڑھو میں لگے د خدای ظالما پ شراب باندھی لگے پ ودرو باندھی لگے پ کرن خان باندھی لگے رے ولی د ظالم زیا نچ پ کرن خان او پڑھو مو پ ودونی لگے نو پدې قاریانو باندې چې مدرسه جوړ شي نو دا به ستا د آخرت خیر وي او که نه وي انشاءالله خیر تاسو به کوشش کوئ ډېر هم نه تنګوم ښه کو غل به د کوره پورې نه ځغلی لږ به ځغلی ځکه لاره به ولا ورکې که لاره دې ور نه کړه پیشوم لیم چې لاره ور نه کړې نو بیا را واپس کېږي ګوري ښه ډېر هم نه تنګوم خو انشاءالله قاري صاحب له به د مدرسې انتظام کوي انشاءالله تاسو به انشاءالله وړه کې دا نیت راولی تاسو چې کله لکه دا نیت راوسته چې انشاء الله موږ باندې قاری صاحب له انتظام کو موږ تاسو ته دا نه ویل چې د لوی واته شې چې موږ کاناډا کورو په بیا باندې والے نه دا تاسو دا هم ته نه ویل چې د لوی الله سو شل کاناډا کور په بیا والے خو دا خو ډیر اسانه ده چې تاسو دلا د یو سو کمرو کور انشاء الله په کرای باندې والے او مرګری راځم چې ګوره دا باران چې کله ډیر شي نو ستینه جوړ شي سیلاب تینه جوړ شي دا سمندر د سره جوړی راغلی دی دا د باران نه جوړی دا غټ غټ لوی لوی غرونه چې راغلی دا د وړکو وړکو کانو نه جوړ تاسو چې خپل روري دوستی مسلمانی پښتونولي راجم کړه ادری ما شمار د استقبال او د مستقبل سوچ مکو د دوی د نیک تعلیم سوچ مکو نه الله پاک په ان شاء الله تاسو نه مدرسه قائم کړي ان شاء الله ا د تبلیغیانو خبره اراده م کړي دا کوم نه کړي یو خو هغه داسې اراده یو یو سپینګیرې وي پاسې وي ولیکه ولیکه وي څه ولیکه وي هغه ولیکه چې وي هغه زینه او که وي نو تاسو مغه خو نه ده کړی کنه انشاءالله ښه په خیر آدم ده کنه انشاءالله کوشش به کوئ چې د دې مدرسې د تعمیر او د بندوبست تعمیر د مې مراد بندوبست دی د بندوبست او د کرایې د مکان لپاره به انشاءالله یو کمیټي جوړه کړي انشاءالله قاری صاحب سره به انشاءالله په دې مشوره کوي او تاسو انشاءالله د میاش پنځل لسوځ کې حکومتي جوړه کې او انشاءالله د یو خولي مزیدار مدرسې افتتاح د کرای په مکان کې وکړي الله اخوا مالک او بادشاہ ذات راغلی دی ستاسو د مدرسه به الله تعالی داسې کې چې دې ته انشاءالله مخلوق را روان وي ځکه دا ډیر خولي د فصاحت او د بلاغت او ډیر د تجوید والا او ډیر بهترین قرات والا قاری صاحب زمونږ دی نو ان شاء الله دا په دې خلک الله فصاحت چولې دی جب هم ډیر خولي دا مزیدار دا قرات هم خدي او ان شاء الله کار هم برابر راغلی دی نو دا ما تاسو ته درخواست چې ماشومان ممرا دیږي او مدرسه کې به ان شاء الله کوشش کوي الله خوشاله کا تکلیف مصیبت تم الله په امان کې اوساته د دوه جهانونو خیر در الله درکا او صلی الله سوکا مړانو په ما باندې خیر دې څنګه مکا وکنه نو دی وی چې ډیر خلک دي چې د ابو حسن بیانونه وړي مړه د ابو حسن په بیانونه څه کوي دا زه د تاسو ته ناستې ما چې اوبه وي نو دا د څه ضرورت دی یې لکه پیګه کنه چې اوبه وي نو دا د څه ضرورت دی کوم له سن راته نو بیا اوره کنه یا موږ نه چرته بل پر څوک خبرې کوي نو بیا اوره نو چې اوبه وي نو دا د څه ضرورت راغلی لري سړیا خپل زور زور دین راتین کې سو قاری سنم دې او زاهدا توپه نه وي خدا کزړه نه وي الک کار دماغ دې کار کوي خان چال اجي دا پکول دې نه وي خدي کزو نه وي خدي کنا پکول څنګه خري نه وي خدي کزو نه وي بنگلا دې نه وي خدا کزړه وای الک شیخا نه وي خدا کزړه نه وي کنا جامع نه وي خوخه دې کزړې نه وي کنا واسکټ هم نه وي خوخه دې کزو نه وي کنا دا دام نه وي خوخه دې کزو زور
اسے نہ چکوری ادی توے چکوری یو شی می مندل سم خستدی راولے غرق چکوری دادا نبی خوان نہ کئی دادا کوڑے زول خوان کئی چے دادا زول خور کئی نمونام زول خوان کئی خبر پیش وچ چے چے دادا زول خوان کئی نمولام زول خوان کئی ولی دار دادا دیال نہ سوا کال خلق نہ پیدلو دی پی گتا سو سوچ کے دین وڑا نقطہ رتے وڑا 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 نقطہ رتے ہم چو دل تتا سو ٹول مسلمانان ناستی ہے کو کافران مشرکان ناستی ہے مسلمانا نہ تا سو ٹول نہ پی گیو یو کس پی گیو پ پ پی خور کہ ٹول ملیاں نہ پی گیو دو ملیاں پی گیو پ سو بازار ہت کے اتز